कहाँ से आए? मैं पिशावर से आया हूँ सर। पिशावर से आए? जी सर। तो आती है? जी जी बिल्कुल। संग शुक्र दे खैर पुख्तन है। हां पुख्तन है बहुत ज्यादा पुख्तन दिल दराज सर। ये पैंट शर्ट जींस वाज टोल वे जदा बस दग दी असल के ना नोट वरस तुम राजी द पंजाब लखवान ओ द पुख्तन मासक को माई की दिश दग ले ले जी पुख्तानी शुक्र दे जी। بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام دے دا وطن خائشتون او زیم زیشان احمد کتن کو دا پروگرام وطن خائشتون کی جسنگ تاس تمام اخ کی ویلو چی دا وطن مختلف حق سی متبزو کم چی پخکلا رنگ دی خائشتون دی پکی نو ننانے سفر زمون دا کالام تا پتلو دی کالام تا پتلو باننے مون ملگری تول روانو زمون هڅه ده چې تاسو د کلام دغه سفر موږ سره یو شان تو او د وطن چې څه ښکلي ځایونه دي هغه تاسو ته وښیو. د کلام په سفر کې به موږ مختلف خلکو سره خبرې کوو د دې ځای په حواله به ورسره جی کتن کو دغه سفر شروع دے کلام ته پتلو تلو کی څنګه چتا سول دل کله د سین دغه اوبو آوازونه ور سره سیلګانې د سه یخ هواګانې نورم د کیفیت بلا سیزونه په لار باندې دغه د سیوانو باغ دی تاسو کتل په دغه شارټس کی دغه ملګری ولاړ دی باغ مالک دی تو سره خبر کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اور څنګه خیر دی؟ شکر تاسو خیر جی. باغ خپل دی الحمدلله. او دا سیو سومره وخت کې کیږي دلته؟ دا تقریبا زراعت ول نوې بوټي راوړي او دا درې کلیز وي. درې کل وروسته بیا دی خپل پیداوار شروع کړی دی. اوس بل واړه دي دا تقریبا 20 فټ فاصله کې یو بوټي نه بل ته تقریبا 10 فټ دا یو بل ته نږدې کیږي. نو دا اوس بل واړه دوه درې کال وس عمر ته پاتې. سیو دا کم ځای مشهور دی؟ خپل سیو کم دی ودی ټول نه مشهور سیو چې هغه ګولډن دی کالا کلو دی او چاکلیټ دی زموږ سره. او دا تاسو ریټ کې څنګه ورکوئ؟ دا ریټ دم ګولډن په 120 کې ورکوئ او چاکلیټ په 180 روپیه ورکوئ. مطلب د عام بازار نه تاسو ریټ څنګه دی؟ عام بازار نه زموږ تقریبا دي چې موږ سات دکاندار وړي هغه هغه لم دغه 120 باندې ورکوئ صحیح شو هغه 12 روپیه من وړي او لوکل عام کم چې سیاحت د لپاره خلک راځي هغه ته موږ هغه 120 باندې ورکوئ. عام بازار نه تقریبا 20-25 روپیه زموږ ریټ ارزان دی. ذائقه کې څنګه دی؟ نور سیوالو نه ده ماشاءالله دا بالکل وبونه ډکی تاسو خبره کلام خو یخ وبو دی لاسه ماشاءالله نور نه دا بالکل 100% داخلي دا یخ او علاقي سیوان دی یخ وبو دی. سوچ مرتشته چې دا باغونه زیات شي دلته څنګه چې دا نور د شلتالانو باغونه دی یو سبلس بس مونږ هم دا غواړو چې په دې سبزیانو کې خوتا سپد شي خرچه ډیره ده مونږ هم دا غواړو دا علاقي خرج دي سبزیانو په ځای باغونو لپاره توجه ورکړي. نو د دې لپاره زم بس په دې باندې ارت سړی دا تلقین کوم چې روه په دې سبزیانو کې خرچه ډیره ده او فائدہ دوه نشته نو تاسو را باغونو کار زیات توجه وکړي. ډیر مننه ژوند دې سه تاسو کتل دغه دا باغ مالک خپل خبرو کړي نو څنګه زنګ د مقصد دغه دی چې تاسو دغه خایستونو خو نو په دې لار لار باندې شلتالانو باغونه هم تاسو سیوانو باغونه په کیم راغل مخه ده نورم زو چې مخ کې سدي راځي را سره جی تاسو ګوره دغه کلام ته موږ را ورسېدو د کلام نه د ماهوډن پروډ باندې دغه کیلومتر بره چې کم ځنګل دی دغه ځای ته را ورسېدو. واقعي چې ډېر د خوند او د کیفیت نه ډک ځای دی څنګه چې د خلکو مینه په هغه انګریزي ملکونو کې ماتیږي هغه شان دلته هم که تاسو وګورئ تاسو ته موږ دغه روډونه خول لارې مخولې
دین علاوه سین پکې راغې داسې خاص کر دې ځنګل ته چې مونږ را دن نشو تاسو قتل ډېر خکلی کیفیت ته پکې نو دغه ځنګل ته مونږ رالو د کلام دغه خکلی سفر د وطن خایستونو سره ګوره زه غواړم چې مخکې هم لاړ شو کو دلته څوک ټورست راغلی بالکل خامخا راغلی نو هغو سره به د دې ځای په ښکلا باندې خبر وکړم او ورته به ووایم چې تاسو څنګه راغلي او څه فیل کوئ نو راځئ مونږ سره او ګورو چې خلک څه وایي جی تاسو ګوره مخکې مونږ رالو په دغه سفر کې دلته یو دوه ټورست مونږ ته په مخه راغلل زما په خیال دی هم د پیښور دی خبرې ورسره دی ځای په حواله کوم ورور السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورور څنګه خیر دی شکر الحمدللہ ته خیر کوم ځای راغلی رو زه خو د پیښور نه راغلی یم په چکر راغلی که څه کار دی نه نه شپ چکر راغلی خجی څنګه نږدې پړمبیز الله لیکه مخکې راغلی پړمبیز الله اسه چا دا مشوره درکړه چې دلته چکر ته لاړ شي دا یار مرګري مو بس دا ته ونه تاسو راغلی مخکې کو السلام علیکم څنګه خیر دی ټیک ټاک خیر تاسو د پیښور مونږ پیښور سو فیل کوي دلته راغلی د دې ځای ماحول د دې ځای نه علاوه د ابو هوا د وطن یو خاص ځای دی بده وایم خپلی په خاص زینو کې شمیري نو څه فیل کوي خوان کوي یار خوان خو بداسې چې یو ماحول خده موسم خده پوښه دی لکن دی لکه د خلکم برابر خلک دی پوښه سل د پرم زینه خدي بل په خور کې ګرمي ده بس خلک خامخا چکر مو وخی سلم او نن راغلی کوم نه مو خور کې مخکې راغلی خو بس د پرون راغلی سیدا پیغام څه ورکوي کتون کو تا کتون کې ګوري پیغام خو بس د پیغام کو چې خو هر څوک دز چرزي خو په شوق باندې خو په سل باندې راشي خپ مزه باندې راشي ټور وخی چکر وخی زیب زکینی چکر وخی نو خو خوند اخیستنی شي تاسو پیغام مرکوي دی کتون کو ته چې دل تراشه نو سکول پکار دی نو بس دل ته چراشي بس هر سره یې جگون دی بس په مینا محبت باندې ټیم تیر کی په امن باندې چې څوک غلط کار ونه کی چې بل ته نه مخصوص ای چې یاره دا انسان دومره غلط کار وکړ کنه خاص کر پښتانه چې مونږ بدنام نشو ای بدنام نشو چې بس پښتنو لپاره چې ګوندی کنه بس د احترام د لپاره چې بس خلونه ګوري چې دا غلط خلک دي کنه چې دا من پسند خلک بس پر دې لپاره چې خلک راځي کدی نه مخ کې کو ګور نه اوس وخت سی وجه دلته ډیر بد حالو زه به دوه طالب حکومت چې وکړو دلته ډیر بد حالو نو بدنام علاقه و چون کې ونه خو پښتنو یا د خلکو بدنام کړي ونه شو کې امن دی پکې خلا د پکې نو د خلکو ته دغه پیغام نشي دلته راشي او د زنه مزي والی ان شاء الله بس ډیره پر چرشی مړه بس پښتنه خو داسې به ته چې خل دی کنه خو د بهر د خلکو لپاره بدنام دی کنه کني دومره بدنام هم نه دی امن پسند خل دی امن خو خوي مینه محبت چې کوي دی کوي انسان سره بس خمر مل مستیو خل کی دی دا چې مل مو ترشی کنه خو خدمت یې کوي په مینه محبت سره نو بس الله دا دو بس کنه یاب کی نو بس دا دوه غانې ډیره مننه نور ژوند دې وخت مړه کړ تاسو باندې سلام چې دا روډونه صرف نه دا روډونه جوشي کنه نو هر سړی به بیا دې ضلع خوښ کوي چې مونږ یو چکر وخو پر روډ باندې تاسو قتل راغلی په کار په کافی شوی هم دی زما په خیال ک نیم کال یا پورا کال خو به جوړی ان شاء الله کال به تیر شو نو ان شاء الله جوړ به دا کار په شروع دی داخل به بیا نه په په سیزن کې بدري چلو چکر دوی خو په شوق وخی وسو څوک راځي یو ځل لاش یار سره وي دا روډونه ډیر خراب دي حاکم سره چې په شوق راځي هغه ته بیا د محسوس شي یار روډ خراب دی بیا څه کوي ا دې روډ د لاسه بس دوی ډیر چې ډیر مننه بس د وطن د خایستونو باندې مون خبرې کو تاسو ډیر مننه چې وخت مورال را کو جیوم قتل دغه ملګری د وطن د خایستونو په حواله چې څه خبرو کړي نو یقینا پزلو پورې وي او خلکو ته دغه پیغام ورکو چې دلته راځي نو کم از کم داسې قدم وجد کړي چې د پښتون نوم په بدنام نشي راځي مخکې ګورو جی تاسو ډیر مننه ها کتون کو تاسو ګوره په دغه ځنګل کې مخکې راغلم تاسو وکتل مختلف خلکو سره زمو خبرې کیږي بالکل هیڅ یره ترخه نشته دلته خلک لګیا دي ټینټونه ځان ته لګولې دي په هغه کې ژوند کوي مطلب دغه سون ورځې دلته یوستې وي دغلته کې
نو ملاستی پکې یا ناستی پکې وګرځي راشي بیا خپل ټنټونو ته دغه ټالونه لګېدل دي مختلف خلک راځي دغلته هغه انټرټینمنټ چې کوم دی هغه کوي. مخکې زما یو بل ملګری هم دی د سره خبرو کوم. وروره السلام علیکم. څنګه وروره ښه دی؟ څنګه خلک زی راځي چکر له؟ او ډېر راځي. موسم په حواله سوی موسم په ډېر یخ دی په مونږ کوم لږ یخ راله دې ټایم او یخنی ډېر زیات دی دلته کې تام جیکټ لګو او یخنی ډېر زیات دی. خلک چې څومره راځي نو د خلکو د خوار ته تکلیف شته یا نشته یا د خلکو رویه څنګه دي چې تاسو دلته راشي؟ بس صرف د یو روډ مسله ده کنه چې دا روډ برابر شي بس نور هیڅ تکلیف نه دی دلته. نه مطلب دلته هیڅ کمی نشته خلک د مختلف ځایونه راځي خو صرف د روډ کمی دی. کتونکو مونږ د وطن ښایستونه ښایو ځکه چې بدرنګۍ خور چا خولی دي دغه روډ باندې کمزور شروع شم چې روډ داسې د مکه خبره دی جوړېږي چې خبره بدرنګو له راځي نو زه هغه نسته یم. بهرحال که دغه روډ پوره جوړ شو کار خو په ډېر د خیره وشو خو لږ پاتې که دغه پوره جوړ شو دا ځای به ډېر مخکې لاړ شي او دلته به خلک ډېر چکرو له راځي تفریح له به راځي. نو دا د خاورې دغه د اوچتوالی دی یا د علاقې دلته به خلک راځي پیسې به خرچ کوي نو دې خلکو ته فایده ده. وروره د دغه خلکو ته څه ویل غواړي چې کوم چې دلته راځي د مختلف ځایونو نه؟ بس زه ټولو ته وایم چې دلته راشه ښه ځایونه دي او انجام وکړي بس هېڅ تکلیفونه نشته دی او روډ هم جوړېږي اوس کار هم شروع شوی دی او کېدای شي جل جل دا کارونه به هم ښه وشي. ډېره مننه ورور جان ژوندی اوسې تاسو وکتل دغه روډ خبرې روډ شروع دی کار به اوس لږ وخت کې ختم شي نو څومره ملګري چې هم راځي دغه خلکو ډېر خیال ساتي مخکې زور راځي راځي. تاسو ګورئ دغه بل ملګري هم ولاړ دي راغلي چې سفر باندې نو دوی سره هم خبرې کوم. السلام علیکم بھائی جان کیسے؟ شکر اللہ کا سر ٹھیک ٹھاک. کہاں سے آئے؟ میں پشاور سے آئے ہوں سر. پشاور سے آئے؟ جی سر. تو آتی اب؟ جی جی بالکل. سنگ ہے؟ شکر دے خیر کا پختنے. ہاں پختنے بہت بیا پختنے دل درام سوا سر یہ پین شرٹ جین سوا جو ٹول ویچے دا بس دا گدی اصل کہ نا نور تو ورس تم رازی دا پنجاب لخوا نو دا پختن مازا کو کمائی کی دیش دا گا لنے جی پختانی شکر دے جی. سنگ دا علاقم سنگ سلیکٹ کر شراغ لے جی دیر وقت نا ولم راغلی اسے اسو زل پہلے فرسٹ ٹائم چې راغلو نو دلته مرګرو سره وو هغه چې لارم خراب ده دا ډېرې خبرې کیدې خدا غي نه باوجود هم وې چې نه مونږ بزو مونږ به داسې ګورو بس یو ځل موږ تقریبا دا دریم کال دی چې مونږ پراپر د ریګې سره خامخا د دې زی وزټ کوو. اسی خو روډونه خراب دي لکه زیات تکلیفونه په لار باندې پیخیږي خو بیا هم ولې دلته خلک راځي؟ جی دلته کې ماحول داسې داسې انوایرمنټ بس سړی ریلیکس فیل کوي هر شي زی دا وبو دا شور دا بالکل سړی ریلیکس کې نور داسې انوایرمنټ دا فریش فیش ملاویږي نور داسې خوراکونه مراکونه نور د وبو دا شور د هوا چې کم دا سیلې راشي دغه ونې رقی دغه یو قسمه موسیقیت ته پکې بالکل دغه مزه کوي بالکل. کتون کو ته څه پیغام ورکوي؟ کوم دا پیغام ورکول غواړو چې کله هم د سیر د پاره یو ځای سلیکټ کړي نو زما ته خوخی نو کلام دی خامخا سلیکټ کیږي خامخا چې جانی کتلی یو ځل خو دی خامخا وګوري جی. بار مسافر اکثر په دې عربو کې مسافری کوي سرو شګو کې خپل کور د پاره مهنت مزدوري کوي الله دې آباد لري وطن ته چراشي صبر ته چې دلته راشه یا مرزه ولې نه چې کله هم راشي نو د سواد د سر نواله منګورې نه چې راوړي بالکل کلام او بیا دې نه پس ته موډن چې وبسې دې خامخا د دې وزټ دې خامخا وکي بیا کتون کو ته و چې دلته راشه سکول پکار دي خاص کر دلته دلته چراشي بالکل پراپر دري کې سر خپل وزټ کول پکار دي دلته هر یو شیز فیسیلیټی شته دی نیٹ موبایل هر یو شی کار کوي اور دیو کې بدار اتل چې دلته کې نیٹ کار نه کوي دا کار نه کوي چې موږ راغو هر څه فیسیلیټی هم دلته کې شته خلک بدی باندې یری دلی چې لار خراب ده خو دوم را هم نه د دې چې کم ډرایور زی هغه خو په آرام طریقې سره خلک را رسول شي ریلیکس را رسید شي امن شته اوس مخې اوسه وخت حالات خراب جی بالکل هغه هم ماته یاد دي چې کله دلته حالات خرابو زه په دې چیک پوسټونه نو ډیر په تکلیف به خلک راتله د دې په وجه د خلکو رخ دی خو کم شوی نو بیا دغه په باوجود چې کله حالات به بس شو چیک پوسټ مک پوسټ سره ختم شو اوس خب ریلیکس خلک راتلی شي. تاسو ډیر مننه کوم. ثانک یو ثانک یو سر ډیر مننه تاسو ملګری دغه خبرې وکړي د امن په حواله خاص کر موږ دغه په خبرو کوو نو دلته دا زه ډیر بدنام شو سو وخت د طالبانایزیشن په دور کې نو اوس چونکی خپل امن دی
نو تاسو بالکل راتلی شئ دی زینو ته او د غزه کې خپل وخت راول شئ. تاسو ډیره مننه. مخکې زو نور ملګرو سره جی کتون کو دغه ملمنو خوا ته راورسېدم. دلته خبرې ورسره کوم. راسئ راسئ. السلام علیکم. السلام علیکم. اجازت ته کنه جی؟ السلام علیکم. څنګه جی؟ کینه جی کینه څنګه کیمرامن صاحب دی خو راته وشه دغه طرف ته چا سوخ تاسو خبرو کوم څنګه جی؟ خیر دی جی. ټیک ټاک. کوم ځای راغلی جی؟ موږ جی د پېښور نه راغلی یو. جی د داري خاجه ماشاءالله رومي ځل لیک نه مخ راغلی. بس مو تقریبا راځو دا تقریبا 20-25 سال نه دلته راځو چکر ته راځو. روډ خو ډیر خراب هم دی خو بیا هم لږ زړه کیږي. دی روډ خو ډیر خراب و او اوس خو ان شاء الله سنه سکار په باندې وشو. تقریبا کم از کم 60% کار خو په باندې وشو. یو 40% به پاتې نو ان شاء الله ول عزیز تقریبا یو 40 دن یو تقریبا یو درې مهینه بعد چې کوم دا کنه ان شاء الله 40% کار به په باندې وشي. ما مین خبره لرازو سنگل ته ډیر راځي. خیر خو دی لکه سو وجه ده. نو بس مین وجه خو دره چلته کې په خور کې خو ګرمي ډیره زیاته ګرمي او دلته کې موسم یخ موسم یو بل علاقام خاص سرسبز علاقہ ده او خوسته مزیدار علاقہ ده. ماحول هم زبردست نو دلته کې ریفریشمنت کیږي. د دې وجه نه موږ دلته راځو. مطلب وطن خایستونو کې دا یو خکلی خایست دی. ډیر خکلی خایست دی. ډیر مزیدار کتون کې ګوري تاسو سب دغه مختلف خلک دي. بهر وطن کې اکثر وطن ترشی سومیا شو چټه باندې داسې قسم علاقو ته تل غواړي. هغه د سپ پیغام ورګو په وطن کې چې کوم خلک اوس روان دي دلته یا راتلون کې وخت کې تل راځي. هغه ته سپ پیغام دي چې دلته راځي سکول پکار دي. نو غوته غوته زموږ طرف نه دا پیغام دی چې غو دلته راشي کنه. نو برته خو بس غو ټول عمر په مزدورو باندې ستړي شروع. دلته کې مزدوري مزدوري هر قسمه چانس جوړیږي کنه. او یو خپل زیاده پکې بل سیزن باشي تقریبا پکې اغول ته کومه مزدوري کوي. نو ځین چې دلته کې راشي دلته کې خپل انویسټمنت وکي او دلته ژوند سٹارټ کړي. ډیره خو خبره مکړه جی. او د صفای په عالم متصف پیغام دی کتون کو دا ورکه. صفای خو بس الحمدلله صفای خو ډیره مزیدار ده. مکه خودم راغنه خو اوس خو ان شاء الله صفای ډیره مزیدار ده. ډیر کول سیستم دی. ار سړی مزیدار دی. ډیر مننه وخت مو راکو. ډیر مننه جی. تاسو سره یو دوه خبره صرف د کتونکو ته دومره وای چې دل ترازه کو یو بوټم ځان سره اوم کار خو ډیر ښه ده. کنینو د شته بوټی ته مو واخله. بسم الله الرحمن الرحیم. د کتونکو لپاره مو دا پیغام کوو چې دوه رسینو ځان سره یو بوټی دوه راوړي. د زیاتی بوټی له ما وای نو داسې کوشش ته وکړي چې دلی یو انکر نام نومې ده. اور الله شي واټر بلو واټر وته نو ډېر خوستا زیاده او ډېر مزیدار زیاده. نو چې کوم خلکو لمو خاص کو چې کوم د مخپل علاقې خلک دي کوم پاکستان اوسیدونکي خلک دي چې دا دلې کوشش وکړي چې دلې راشي چکرلا. ډېر مننه جی. السلام علیکم جی. تاسو قتل دغه ملګرو خبرو وکړي او دغه پیغام بار بار زکه ورکو چې دا علاقې خولي دي په بوټو باندې خولي دي. د دې موسم کې یخت هم د دې بوټو وجه ده. نو څوک چم دل ترازی ځان سره دی یو بوټی روډي کری کرنے شي کولې دغه صاحب او کم از کم دا پوری دی نه وهی. اله کوم چې دغه پروگرام بس تاسو خوښ شوی د وطن خایستونو په نوم باندې راتلونکي پروگرام کې به بیا ان شاء الله راځو. زموږ سره اوسه. ډیره زیاته مننه.